سلامونه ستړي مشه وخت مو په خیر پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې درې تازه لنډو مهمو خبرونو ته هندوستان خبر ورکړ چې له هندوستان څخه به افغانستان ته مستقیمه الوتنې پیل شي. مشهور هندي سوداګرو په پارلمان کې د پنجاب استازي وکرم اجیت سنگ چې له امیر خان متکی سره یو ځای خبريالانو سره خبرې کولې ویلي دي له افغانستان څخه هندوستان ته د وچې میوې تازه میوې او نورو توکو د لیږد او له هندوستان څخه افغانستان ته د درملو استولو لپاره به له هندوستان څخه کابل ته مستقیمه الوتنې پیل شي. अमृतसर से अफगानिस्तान फ्लाइटें शुरू होगी कि ये जो लैंड रूट अटारी वाघा नहीं खुल रहा है, पाकिस्तान नहीं खुलने दे रहा, अफगान भाइयों के ड्राइवरों को यहाँ आने नहीं दे रहा ट्रक्स में. نوموړي زیاته کړې ده چې دغه پریکړه د دې لپاره شوې ده چې د ځمکې له لارې پر اتارې او واګه بندرونو د افغانستان له لوري د موټرو تګ راتګ ستونزمن وي او وخت نه وخته د پاکستان له لوري ستونزې رامنځته کېږي، نو ځکه د هوا له لارې د دغو توکو د لیږد پریکړه شوې ده. او په یو بل خبر کې اورئ چې د افغانستان اسلامي امارت له لوري د پاکستاني چارواکو او جنرالانو لخوا د ویزې غوښتنې رد شوې دي. د افغانستان اسلامي امارت باوري سرچینو رسنیو ته تایید کړی چې د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف، د پاکستان د استخباراتو رئیس عاصم ملیک او دوه نورو جنرالانو په تیرو 3 ورځو کې د افغانستان د ویزې لپاره 3 جلا غوښتنلیکونه وړاندې کړي دي. خو د افغانستان اسلامي امارت افغانستان ته د سفر لپاره د هغوی غوښتنې په ځلونو رد کړي دي. د روانې اونۍ د یکشنبې په ورځ د افغانستان اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو په مرکز کې وویل چې د افغانستان د هوایي حریم د نقض له امله کابل ته د پاکستاني پلاوي د سفر غوښتنه رد کړې ده. د افغانستان اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد په دې اړه وویل هغوی غوښتنه کړې وه چې لوړ پوړی پلاوی افغانستان ته سفر وکړي، خو د افغانستان د هوایي حریم د نقض له امله اسلامي امارت دغه سفر ته اجازه ورنه کړه او دغه سفر غوښتنه یې رد کړه. په یو بل خبر کې اورئ چې خلیل زاد وایي چې پاکستان په تیرو لسیزو کې د افغانستان له بې ثباته کوونکو ملاتړ کړی دی. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیل زاد پر ایکس باندې لیکلي دي چې د راپورونو له مخې د پاکستان حکومت په افغانستان کې د یوه رښتیني استازي حکومت غوښتنه کړې، خو خپل هیواد یې د پوځي ادارې لاندې دی. د امریکا دغه پخوانی استازي ټینګار کړی دی چې په تیرو لسیزو کې اسلام آباد تل له هغو کسانو ملاتړ کړی دی چې په افغانستان کې ګډوډي او بې ثباتي رامنځته کړې ده. ښاغلي خلیل زاد د پاکستان ټاکنې هم جعلي یادې کړې دي او زیاته کړې ده چې نورو هیوادونو ته د نه غوښتل شوي مشوره نه ورکوي، بلکې پاکستان د خپلو ګډوډه حالت ته پام وکړي او سیاسي چارې دې سمې کړي. نوموړي زیاته کړې چې د پاکستان مشران دې دا معلومه کړي چې په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې وسله والو سره څه کولی شي.